ربه ربه په کوم حال به مې ساتې، ربه ربه په کوم حال به مې ساتې، چې پیدا دې کړم نو خیال به مې ساتې. او سر مې ډک د خواهشاتو او د جیب نه، سر مې ډک د خواهشاتو د جیب نه، لویه خدایه نو کنګال به مې ساتې. او تا معنا د خوشحالۍ غلطه وکړه، تا معنا د خوشحالۍ غلطه وکړه، ژوند د ما ویل خوشحال به مې ساتې. تا معنا د خوشحالۍ غلطه وکړه، ژوند د ما ویل خوشحال به مې ساتې. او باوري په یارانه د جینۍ نه یم، باوري په یارانه د جینۍ نه یم، چې 2-3 میاشتې که کال به مې ساتې. باوري په یارانه د جینۍ نه یم، چې 2-3 میاشتې که کال به مې ساتې. او زندګي را باندې لنډه تنګه نه کې، زندګي را باندې لنډه تنګه نه کې، درمین شوم خو خیال به مې ساتې. او زه خو خان یم د خلکو زړه به درکم، زه خو خان یم د خلکو زړه به درکم، خو د وروځو منځ کې خال به مې ساتې. او جهان صاحب دا کلام دې تاسو ته ډالۍ وي چې څه مې دې هېر کړه او څه شته خو ډېر کم کړي مې دي، څه مې دې هېر کړه او څه شته خو ډېر کم کړي مې دي، خپل ارمانونه مې اوس نه چیړي سم کړي مې دي. او زه ستا د خولې جوټه اوبه داسې سنبال ساتمه، زه ستا د خولې جوټه اوبه داسې سنبال ساتمه، کور کې دا وایم چې دا ونس کې دم کړي مې دي. او ډېره مننه، زه ستا د خولې جوټه اوبه داسې سنبال ساتمه، کور کې دا وایم چې دا ونس کې دم کړي مې دي. او زه امیدونو تاسو لږه شان رڼا پیدا کړئ، زه امیدونو تاسو لږه شان رڼا پیدا کړئ، د ارمانونو غم ونه کوي په غم کړي مې دي. او زما په ژوند کې که څه راز و نو یارانو دا و، زما په ژوند کې که څه راز و نو یارانو دا و، د چا محفل ته تله راتله و ختم کړي مې دي. او اوس هغه خلک د جانان جانان وردونه کوي، اوس هغه خلک د جانان جانان وردونه کوي، زړونه یې کاڼي وو زه خان یم نرم کړي مې دي. رقیب د خان او د جانان په حق له ډېرو خندل، رقیب د خان او د جانان په حق له ډېرو خندل، د دوی هم کلکه یارانه وکنډم کړي مې دي. که خان نوره شاعري ونه کړي او یا یې نه وی کړی، دغه یو شعر یې ویلی چې زه ستا د خولې جوټه اوبه داسې سنبال ساتمه، کور کې دا وایم چې دا ونس کې دم کړي مې دي. نو خان به بیا هم ژوند دی او دا حقیقت دی. او چې دا شعرونه سړی واوري نو سړي د کرن خان په دغه باندې هم و چې یاره کرن خان هم د بلا انتخاب کوي چې دا غزل سړی واوري، ځکه چې کوم ځای نه راچوت کړی دی او کوم ځای حقیقت کې ډېر ښکلی غزل خان صاحب خوشحاله شو. په دغه 2 شعرونه وایم چې ما به وهلي څومره څومره فاصلې وي شاته، ما به وهلي څومره څومره فاصلې وي شاته، تاله به راغلم که نه ډېرې میخانې وي شاته. ما به وهلي څومره څومره فاصلې وي شاته، تاله به راغلم که نه ډېرې میخانې وي شاته، زه په هغې هغه په ما او موږ مین په یو بل، زه په هغې هغه په ما او موږ مین په یو بل، په یو رشته پسې بلا بلا رشتې وي شاته. زه په هغې هغه په ما او موږ مین په یو بل، په یو رشته پسې بلا بلا رشتې وي شاته. او شعر دی پکې دغه یو زه وم او دا نور و ارمانونه زما، دغه یو زه وم او دا نور و ارمانونه زما، زما په کټ پسې چې کومې جنازې وي شاته. نو ډېره مننه خان چې دلته کې ستاسو دا سټوډیو، ستاسو دا ښکلی کلی او ستاسو دا مینه، نو ډېره د ستاینې وړ ده. ډېره مننه مو کوو، خوشحاله اوسئ او انشاءالله چې کتونکي به خوشحاله وي دغه څو شعرونو نه او مزې به ترې واخلي. ډېره مننه.